اشرف غني په ناامکاناتو کې داسې کار وکړ چې نړۍ ورته حیرانه پاتې شوه. په اوس شرایطو کې ډېر کم هیوادونه دي چې داسې فابریکې جوړې کړې وي. نو راځئ چې ویډیو کې وګورو چې ولسمشر غني څنګه لوی ابتکار وکړ. درنو لیدونکو سلامونه مې ومنئ، وخت مو بخیر. کابل کې د ماسکونو د تولید فابریکې په کار پیل وکړ. په کابل کې د ماسکونو د تولید فابریکې په کار پیل وکړ او په خوا کې په فاریاب ولایت کې د کرونا وایرس شکمنو کسانو ازمویښت پایله کې د ځنډ څخه اندېښنه. د عامه روغتیا وزیر ډاکټر پیروز الدین پیروز نن په کابل کې د ماسک او محافظتي توکو د تولید فابریکه پرانسته. دا په کابل کې د ماسکونو او محافظتي توکو د جوړولو لومړۍ فابریکه ده چې په ورځ کې به د 10,000 محافظتي بستو د جوړولو ظرفیت لري. د عامه روغتیا وزیر وویل دا فابریکه به د عامه روغتیا وزارت د اړتیاو په پوره کولو کې مرسته وکړي. د طبي پرسونل لپاره د محافظتي توکو کموالی په افغانستان کې یوه جدي ستونزه ده چې ډېر روغتیایي مسؤلین یې له کموالي شکایت کوي. له دې امله په هیواد کې یو شمېر ډاکټران هم په کرونا وایرس اخته شوي چې له دې له ډلې 2 مړه شول. بل خوا بیا د کرونا وایرس شکمنو کسانو ازمویښت پایلو اعلان کې ځنډ اندېښنې راپارولې دي. د فاریاب سیمه ییز چارواکي وایي تېرې یوې اونۍ کې د نږدې 40 شکمنو پیښو له ډلې یوازې د 10 تنو پایلو معلومه شوې ده. په فاریاب ولایت کې مسؤلین د کرونا وایرس شکمنو کسانو ازمویښت پایله کې د ځنډ له امله شکایت لري. د سیمه ییزو مسؤلینو په خبره د تېرې یوې اونۍ پر مهال بلخ ته د لسګونو استول شوې بیلګو له ډلې یوازې د یادو کسانو د لږ شمېر پایله اعلان شوې. له دې سره د عامه روغتیا وزارت تاییدوي چې د دې کافي اندازه اسانتیاو نشتون له امله د شکمنو کسانو د ازمویښت پایله په ځنډ سره اعلانېږي، خو ټینګار کوي چې د دغې ننګونې حل لپاره یې هڅې دوام لري. د شکمنو کسانو ازمویښت کې ځنډ د هیواد په شمال کې د کرونا وایرس د پراخوالي اندېښنې زیاتې کړي دي. د فاریاب والي نقیب الله پایک وایي د هغه 40 تنو چې بیلګې یې په وروستیو کې د تشخیص لپاره بلخ ولایت ته استولي دي، یوازې 10 مورده یې بیرته فاریاب ته راستول شوي دي. د هرې ورځ په تېرېدو سره په شمالي ولایتونو کې د کرونا وایرس د اخته کسانو شمېر زیاتوالی مومي. یوازې په بلخ کې نږدې 30 تنه دي. عامه روغتیا وزارت ویان وحید الله معیار تاییدوي چې تشخیصاتو کموالی د ازمویښت د ځنډ لامل ګرځي، خو له بلې خوا ټینګار کوي چې په ټول هیواد کې د ازمایښتونو ظرفیت لوړولو لپاره هڅې روانې دي. تر اوسه پورې څه کم 15 تنه په بلخ کې د کرونا وایرس له امله مړه شوي چې دا شمېره بیا د ټول هیواد یعنی افغانستان په کچه په دې ولایت کې زیاته ده. دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو زموږ ویډیو لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو نړۍ مننه. تر بیا ښې چارې.